ولسمشر غنی دی عبدالله دی جایه ریاست خوبونه په اوبو لاهو کړل او سخت ځواب یې ورکړ. دا چې صحیح ویلي ویډیو تر پایه وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. ولسمشر غنی تیر ماښام د ولسي جرګې ځینو وکیلانو سره ملاقات درلود چې د یادې جرګې مشر رحماني هم پکې ګډون کړی و. د عبدالله په اړه یې وکیلانو ته داسې وویل: عبدالله ته د سولې شورا مشري ورکوم، د لومړي معاونیت بودیجه ورکوم، امنیتي تدابیر یې نیسم، نږدې کسان یې رامعرفي کړئ، کابینه کې ځای په ځای کوم، خو دوه سری حکومت در سره په هیڅ صورت نه منم، ځکه دغه شان حکومت له کرونا سره مبارزه او د سولې پروسې سم مدیریت نشي کولی. همدارنګه ولسمشر غنی وکیلانو ته خطاب کې وویل: تاسو زما موقف درکړئ، لکه څنګه چې ټاکنو کمیسون تاسو ته د بریالیو نوماندانو په توګه وسیقه درکړي، همدا شان یې ماته هم راکړي او زه منتخب جمهور رئیس یم، داسې کابینه جوړوم چې شخصا ولس ماته او ولسي جرګې ته ځواب ویونکی وي. د یادونې وړ ده چې د ولسي جرګې مشر په مشرۍ ځینې وکیلانو تر ولسمشر مخکې عبدالله سره هم کتلی و او د دې سیاسي لانجې د حل لپاره یې ورسره سلا مشورې کړې وې. خو بلخوا پخوانی ولسمشر حامد کرزی او استاد سیاف هم په دې هڅه کې دي چې ولسمشر غنی او عبدالله ترمنځ روانې سیاسي لانجې ته حل لاره ولټوي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د ولسمشر غنی لخوا عبدالله او د ولسي جرګې غړو ته دا خبرې څنګه ارزوئ؟ په همدې اړه موږ نظر کمنټ کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل در سره سبسکرایب کړئ.